د ایشیا کپ حواله سره دا اپډیټس پرون راغلی چې انکه ډیر مرګری مال وای چې په ایشیا کپ باندې ډیر ویډیوز مو جوړو خو نوې اپډیټس پکې راځي یار چې کم مرګری په ایشیا کپ په ویډیو باندې مطلب بورکیږي نوې ویډیو سکپ کوي. ایشیا کپ حواله سره افغانستان سریلانکا او بنگلاديش کرکټ بورډ هم پاکستان سره بے وفای کوي څنګه چې تاسو معلومه ده انډیا د پاکستان فیور کې نه راځي پاکستان کې دی ایشیا کپ اوشي یار ایشیا کپ سم میچ زوشي هایبرډ ماډل هم انډیا نه ایکسپټ کوي نو اوس انډیا کرکټ بورډ بی سی سی آی جی شا چې کم دی بنگلاديش افغانستان او سریلانکا هم ځان سره یو ځای کوي او سریلانکا بنگلاديش افغانستان هم دا نه غواړي چې د ایشیا کپ میچز دی په پاکستان کې اوشي چونکه نجم سیټي ولدا ویلو صرف سلور میچز دی په پاکستان کې اوشي او یو دی د پلی آف میچ په پاکستان کې اوشي سیمی فائنل وغیرہ او چونکه غیدا لپاره هم دغه خلک تیار نه دی بی سی سی آی ای غواړي چې دا ټوټلی کپ ته په سریلانکا کې اوشي ټوټلی ایشیا کپ ته په سریلانکا کې اوشي او کچره پاکستان نه مني نو پاکستان به د ایشیا کپ نه ماینس شي. خو پاکستان د ایشیا خبره خو پاکستان د ایشیا کپ په خبره باندې کلک زکه ولاړ دی چې اوس ایشیا کپ له انډیا نه راځي نو په 2025 کې چمپیون ټرافي په پاکستان کې ده نو کچره اوس دای دا چیر چړ کوي نو کې دی چې 2025 چمپیون ټرافي کې هم انډیا چیر چړ کوي او د ایشیا ملکونه یا چې سومره هم استرالیا نیوزیلند دغه ملکونه هم ځان سره یوځای کوي د ایشیا سوری د چمپیون ټرافي چې کومه ده د پاکستان نه ختمه کې څنګه چې د ایشیا کپ ختمولو کوشش کوي لګیا دی نو پاکستان زکه د ایشیا کپ په دې خبره باندې کلک ولاړ دی. اوس چې کله ایشیا کپ د پاکستان نه کمپلیټلی ختم شي او دا سریلانکا له شف شي یا بل ملک له شف شي نو پاکستان به د ایشیا کپ نه بایکاټ کوي او راتلونکي چې کوم ورلد کپ ته 2023 ون ډے ورلد کپ په انډیا کې دی نو هغه د پاره به د انډیا نه هم څنګه چې انډیا د پاکستان نه د نیوټرل وینیو ډیماند کوي داسې به پاکستان هم د انډیا نه د خپل میچز د نیوټرل وینیو ډیماند کوي او کچاري انډیا هغه ډیماند نه مني نو بیا به آی سی سی هم میدان ترازینو کې دی شي بیا پاکستان دا آی سی سی ورلد کپ نه هم بایکاټ کوي خو هغه نه مخکې نجم سیټي به د پاکستان چې کوم پرایم منیسټر د شاباش شریف سره میټینګ کوي چې آیا دې حواله سره اوس مونږ مخکې کوم سټپ واخلو انډیا چې کوم دی هغه پاکستان ته ناراضي او نور ملکونه هم پاکستان ته دراتلو لپاره نه پریدي او ایشیا کپ چې کوم دی غیدا کوشش کوي چې دا پټول په سریلانکا کې وشي نو هغه نه پس چې شاباش شریف ولا سو ویروس په شاباش شریف باندې ډیپند تاسو لري معلومه چې نواز شریف او مودي ډیر په خیر یاران دي نو کې دې شاباش شریف بیا پاکستان کرکټ بورډ یا نجم سیټي مجبوره کی چې خیر دې تاسو ایشیا کپ سریلانکا له شفټ کوي یا دوبای له شفټ کوي یا بل ځای کې شفټ کوي ټوټل دې د پاکستان نو بس یو میچ پکې هم په پاکستان کې مکه وي دا بیا وس شاباش شریف سټپ اخلي چې شاباش شریف د دې حواله سره سوي نو د نجم سیټي او د شاباش شریف په میټینګ کې غیغه نه پس پر پاکستان چې کوم ردی عمل لري او مخه درازي چې پاکستان د ایشیا کپ حواله سره سره دی عمل لري آیا بل ملک له شفټ کوي یا تیزانو بس او چې کله پاکستان د ایشیا کپ نه ماینس ځان ته وباسي بیا په دغه ملکونو خپل کې او سیریز کې نوم به د ایشیا کپ ختم کی او پاکستان چې کوم دی د دې په ځای به نیوزیلند ویسټ انډیز او ساوث افریقا سره یو ټرایانګولر سیریز کوي کې د ویسټ انډیز پکې شامل نشي د نیوزیلند د ساوث افریقا او د پاکستان یو ټرایانګولر سیریز ارنج شي د ورلد کپ نه مخکې څه ټیم چې ایشیا کپ دی د نور ملکونو یو عام سیریز کوي نو په دغه دوران کې پاکستان هم دا خپل سیریز چې کوم دی نیوزیلند او ساوث افریقا سره کوي. د ایشیا کپ حواله سره دا اپډیټس پرون راغلی چې انکه ډیر مرګری مال وای چې په ایشیا کپ باندې ډیر ویډیوز مو جوړو خو نوې اپډیټس پکې راځي یار چې کوم مرګری په ایشیا کپ په ویډیو باندې مطلب بورکیږي نوې ویډیو سکپ کوي او نو دا ویډیو کتلو زیاته مرنه ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ. جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ، پیج هم لایک کړئ. والسلام.